رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای څوک چې دا اودس نرستو دا کلمات وی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك دا کلمات چې څوک دا اودس نرستو وی نو حدیث کې راځي كتب في رق دا په یو پانه کې د الله د طرف نه ولیکل شي ثم طبع بتابع بیا په د الله د طرف نه یو مهر ولګول شي داسې مهر پرې ولګي فلم یکسر الى یوم القیامه چې بیا به دا نیکي چرته هم ختمه نه شي دا د ده لپاره د قیامته پورې محفوظه شوله وساتلی شوله او حدیث کې راځي ومن تقبلت منه حسنه دخل الجنه د چا چې یوه نیکي قبوله شوه یوه نیکي د قیامته پورې یوه نیکي محفوظه پاتې شوله او قبوله شوله دا سړی د جنت وارث جوړ شو لکه څوک دا غواړي چې یاره زما دا نیکي ولیکلی شي او دا د قیامته پورې محفوظه پاتې شي او زه د جنت وارث جوړ شم هغه د اودس نه وروسته دغه کلمات وایي چې سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.